الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ. تقسيم المتقين كيدو قسون توس يو أعلى دي تغي سلور صفات ذكر كريم ناغا بديت كي ذكر كريم الذين هذا متقين غكسان ينفقون جدي خرج كي مالون خرج كي دالا بلارك مالون لغي دا متقین سو دی الذین ادا مکسان ينفقون چدی مالونه خرج کئ د الله بلارک فی السراء په وخت خوشالی کی و الضراء او په وخت د تکلیف کی فی السراء مانک خوشاله دی و الضراء او په تکلیف کی بس مال لگی خوشاله او خفغان کی مالونه لگی دی مانې چاکړی فی السراء او الضراء کلاسی مال باندې فراخ دی او کتم دی اوس مال لګی نو خپل پر وس مطابق دیو جره دا مال لګول او انفاق داس د مالدار صفت نه دی چې ته وی چې خیرات او صدقه به څوک مالدار وي نه غریب به هم د خپل وس مطابق کوي دا د مالدار صفت نه دا د مؤمن صفت دی زموږ د خلکو مزاج خراب شوی دی زموږ خلک وایي نه دا صدقه به مالدار کوي نه مالدار به د خپل وس مطابق کوي غریب به د خپل وس مطابق کوي او د دې د وژنې چې څو دا صدقې کوي نو مالی فراخ کیږي چې نه کنه مال به تنګي پریشان وي کوم کسان چې دا بوخري کوي دوی باندې ګور الله دنیا هم سم نه خوري تک به الله ورکی دا رزق او چې څومره د انسان د زړه پولاوي فراخ او صدقې کوي الله دې له خسته رزق ورکی فراخ دا د الله قانون دی حدیث کې دا راغلی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې کله دې پیسې په شمار شمار کې خودي الله بدل رزق تنگ درکی او پشمار شمار به درکی شمار شمار باندې گدی او بس لګی د سې سخت تر باندې راغلی چې بدی بس ژوندې مدا زما روح دی چې دا نه بیا مرم بدل الله دې تنگ رزق ورکړي دې انسان چې کله دې د الله رب العالمین په دین لګولی او زړه دې دریابیون الله در سم عملم دریابی کوي دا قانون دی دویم دا د ول کاظمین غیظ او دوی خړون کې د خپل غوسه لاره بندون کې د خپل غوسه لاره کاظمین نو کظم کې معنا دا ده لکه د مشک خلچ ته بند کې وی تر چې کړه ډکش د غوسم چې انسان راډک شي کړي بیا نور نه ټینګي سب بسو چې د غوسه او صبح سم پر نه فزیک الله فرمایي خر اډک دې د غوسه نه بس بند کړه په دې ډیر اجر ملایي والكاظمين الغيظ وذي خلق كذب الغسيل را درين داد والعافين عن الناس وما في كون كذب خلق تا والله والأجل يحب المحسنين من كذا خيست عمل كون كسرا جاك جدي إحسان ما ذي بإخلاص وقو سنة طريقة بني عمل كين والله وسر منك دلتا واقيد علي بن حسين رحمه الله علماء لکھے دا حسین رجلان وزیو وینځي وته دا داس د پاره وګور چولې نه باغ کوزه کر اخلاص شولا نه پاغي باندې چې دا غا سر وی ولګي د زخمی شو پاغي باندې په دې چې هغه وینځي قرآن یاد او خلک کوم د قرآن لحاظ اغه وین زی ویلې ته پدې دا موږ غوسه کیږي ما ته وګزار برا کوي سزا برا کوي اغي زری ول کاظمین الغیظ کور الله د مؤمنانو صفات ذکر کړي د متقینو چې دی خپل غوسه خوري بس هغه ټی ما خپل غوسه خور بل نه کور الله فرمایي چې ول عافین عن الناس دا مؤمنان خلق ته معافي کوي کړي هغه ته خزر ما معاف کړي مطلب دا چې سره ته دا مو چې معاف نکړي نبي وتو والله يحب المحسنين الله خو چې الله محسنين سره مينه کوي نه احسان دا او رضا آزاد مې کړزه نه بدی باندې مکمل ازادي وته ملاوه شو مافي وته ملاوه شو
زمون سلف او قدی باندې عمل کو. والذین اذا فعلوا فاحشا ذات متقین بالقسم دی ددی درې صفات. والذین اذا متقین مکسان اذا فعلوا کلچو کدی فاحشا او بی حیا کار کار گنا. فاحشین مراد کبیره ده. هر قسم گناه بده که داخله ده. مومن نچکل گناه وش بده بوج راش ده تقوی ده لاسا ده بیو تنگی گنا نسکه زرزر اللہ را آیات که توبه باسی ده ده مومن تری قد ده متقی کل چهو که دوی فاحشتن یا اخکار گناه او ظلمو یا ظلمو که انفسهم بخبلو زارنو باندنو ذکر الله را آیات که اللہ تعالی پس لبان امر آیات کنو پجب امر آیات فاستغفرون دی بخنو واری لی دنو بهم دا پارد اخبر گناونا زر پجب امان استغفار شروع کیجی اللہ زمد گنا معاف کی اللہ فرمائی بزو لگنا معاف کون کا نذکر ومن یغفر الذنوبا او صوب دی چه بخنو کی دا گناونا الا اللہ سوا دا اللہ نا دا اللہ نا سوا خبر سو گنا نبخین بس اللہ لگنا معاف کی چې دوی د الله نه معافي وغواړي. دریم صفت د دې ښکلی دا دی د متقینو چې دوی نه یو ګناه وشي نو همیشوالی پرې نه کوي فورا الله ته توبه وباسي او بیا د هغې خواله نه راځي. د مؤمن طریقه دا ده چې کبیره ګناه څه کوي چې صغیره هم ونه پایي به همیشوالی نه کوي صغیر به توبه الله ته وباسي. ولم یصروا او دوی همیشوالی نه کوي علی ما په هغه ګناه باندې فعلوا چې کوم دوی کړی دا وهم یعلمون او دوی ښه پوهېږي چې دا خو د ګناه کار دی پوهېږي چې دا ګناه ده نو بس همیشوالی پرې نه کوي زر د توبه وباسي. وهم یعلمون معنا دا هم ده دوی ته پته ده چې الله بخښنه کوي او توبه قبلوي نو ځکه دوی توبې وباسي. اولئک سره اوس بشارت اخرویه ذکر کوي د آخرت ځای اولئک دا کسان چې دي جزاهم بدل دوی مخکنو دواړو قسمه متقینو سره دا لګي ادی متقین بدلا مغفرت بخنا دا من ربهم د دوی در رب طرفنا و جناتنا و جنتنا دی تجری چی بهیگی با من تحتی ها لنهار لان دی دونو بملو دا غینا نیهرنا خالدین فی ها دی با من شی پاگه خالدین فی ها من شی پاگه و نعم اجر العاملین او سخیست اجر دی دا عمل کون کو دا پارا دا دیر خیست اجر دی دا پارا دا عاملین. معلوم اشوا چې دا اعمال چې مخکې ذکر شو د متقینو دا د الله ډېر خوښ دی او دې کې اشاره ده چې په عمل صالح کې مشقت کې او بل دا معلومه شوه چې عمل د الله ډېر خوښ دی رد دی په مرجی او باندې چې روی عمل ته ضرورت نشته هلی په عمل خو زه اجر درکو. قد خلت من قبلکم سنن فسیروا فی الارض صفات المتقین باندې خو بشارت ذکر کړ اوس د دنیا یره ذکر کړي د عذاب مکذبین د پاره دې د پاره چې موږ د دې خلکو د صفات نه ځان وسه. قد خلت یقنا تیر شوی من قبلکم استاسو نه مخکې سنن غن واقعات سنن نه مراد کوم واقعات سنن طریقو ته وي حالات ته وي اده غنګ واقعات ته ویلې کی سنن نه مراد دي سنن الهلاك وانواع المؤاخذات واقعات د قومونو د هلاکتونو او هغه مختلف انواع د الله د پکړو د نیولو د قومونو الله دې شدیر مثالونه تیر شي کنه تاسو نه وي عبرت دی والی کنه. فسیروا فی الارض انه غرزی په دې ځمکه کې فانظروا نو ګورې په عبرت د عبرت په نظر باندې. سیروا سیر په دوه قسمه دی ګرځېدل یو خو سیر بل اقدام دی په خپل قدمونو به وګرځي کندرات او هغه د عذابونو علاقه به ویني د عبرت په دویم داله چې د چا به ډېر وس نه کېږي نو نه به دومره ټایم چې وګرځي نو دویم دی سیر بل مطالعه مطالعه وکړه د دې قوم قرآن کې لږ وګوره نه دا هم داسې شو لکه ته چې هلته ورغې ودرېږي وګرځئ په دې ځمکه کې فانظروا نو وګورئ د عبرت په نظر کیف کان عاقبة المکذبین څرنګه اخري انجام د تکذیب کوونکو. هذا بیان للناس ترغیب دی اوس قرآن مطلب دا که ځمکه کې سیل نشي کولی هم قرآن خو اورېدی شي که نه قرآن ته لږ غوږ کېږده نو نصیحت پهتې ونیسي که نه. درې صفات به قرآن یې ذکر کړي بیان هدا موعظه. هذا دا قرآن چې دی بیان للناس دا بیان دی دپاره د خلکو ښایسته بیان خو د قرآن یې
قرآن یاد کا بے بیانون کا قرآن بیان کا دوین دادا و حدن و دا ہدایت دے درے موعظت للمتقین او دا لوی وعز و نسیت دے دپار دا متقین و لا تہین اس چیزے تسلی دے مومنان تا او ذکر آگاہ مخ کسی دا قرآن ذکر کر ترغیب قرآن اس دی پا دعوت بانی تیزی دا چی سستی ما کوئی ولا تهینوا سستی ما کوئی تاسو دا جیہاد نا ولا تحزنوا ما بی حوصلے کے گئے ما غم جن کے گئے پا تکلیفونو باندی وانتم الاعلون او حاضر چی تاسو پورتے تاسو لاللہ علو چتوالے در کڑے ان کنتم مؤمنین کچرتے تاسو مؤمنان تاسو مؤمنانے کر پریشان کی گئے ما اللہ تاسو لعلو در کڑے زکال اسلام یعلو ولا یعلا علی حدیث کی راضی اسلام چیز ہے پرتکی گو چکی پہ اسلام مانی بل شیری شو چکی دے این یم سسکم قرح فقد مسل قوم قرح مثلو دی زینوس دی 177 ایتنو پورے دا غزے پورے بدا غزوے وحد حالات ذکر کی ادا غیسر متعلق احوال اسباب به ذکر کوي د هزیمت د وحد او د حکمتونو تذکره د مؤمنانو تسلی لپاره او منافقانو به اعتراضات کول چې تاسو په حقه دا شکست ونی میلاو شو نو ته به جوابات مور کوي د شبهات جوابات منافقینو دا اعتراضات کول څنګه دا نبی په حق د مسلمانانو حق کې دا شکست ولې راغی نه الله به دې ایتونو کې شپږ وجوهات دا غي ذکر کوي دی آیت کی اول او دویم جمله کی تسلی د مؤمنان او دریم او سلورم کی دو علتون دی د هزیمت د وحد الله فرمای این یمسسکم کرسید لیتا ستا قرح سزخم ای مؤمنان تکلیف کی شوی کنه په وحد این یمسسکم مراد د مسنه سده الاصابه تکلیف رسیدل کتا سو در رسیدلې قرح من زخم قرح امام راغب وي بفتح القاف اغه زخم ته وجد خارج نتا ته ميلوش دشمن گزارو کی بار مله مای گزاروش او چې قرح شي په ضمه د قاف باندې نو د داخل نه په انسان باندې زخم راشي دا نه معنا یا بل زخم دلته بار نه گزار شوی کنه دشمن گزار کړي کافر صحابه شهیدان شي زخمیان شي دي الله فرمائی کرسی دلی تاس تزخم فقد مس القوم دلتا این جزاء و حزر دا این یمسسکم قرح فاسبرو جزاء دا صبر کوئی اللہ رازی دا تکالیف دین پلا رک ولی دلیل دا جزاء و ذکر کئی او جزاء دام دا چفلا تهینو ولا تحزنو ولا تشکو فی نصر اللہ سستی ما کوئی غم جنکے گئی ما اذا الله كن صرف يشكون امك ويصبرك ولي فقد مس القوم يقنا رسيد الذي قوم كافران تم قرح زخم مثله ددي پشان پروس کال خود ددي پشان زخم تاس کافر تو ورسو کا بدر بجنگ ولي غي زخمين مش او يا كسان تي مردار مش او يا تاس جوندي ونني ول نكنن تاس تو تكليف راغ خير رازي ما الله بلار کی تکالی وتلك الايام دا ورزيدين دا ویلو دا خو اړه وراړو بین الناس دا خلکو په میانس کې الله فرمایي دا ورزيدي اوړي راوړي کله وستان امبري کله دا باندې امبري کله دا به وار او کله دا دا وا دا هو پروس کال الله تاسو له فتح در کړو وسکال الله رب العالمين س کو تایید نه وشو نو ازمایش در باندې راوست کنه کله به ازمایش نه در باندې راځي په دې دین کې همیشه فتح خو نه کنه کله الله دی مؤمن لا ازمایش ورکړي او په دې ازمایش کې د دوی اوچتي مرتبه لکه اوس ورته ګور چې الله فرمایي زخو په دې باندې علت اول ذکر کوي وليعلم الله الذين امنوا سره دې لپاره چې راخکار کړي الله تعالی وليعلم الله دا لپاره دې چې راخکار کړي الله الذين هغه کسان امنوا چې ایمان یې راوړی دی دا تکلیفونه چې راځي په دې کې الله مؤمن راخکار کوي چ څنګه چل کم سره به اوس په خپل ایمان کلک پاتې کیږي دي سختای کی دوی نه دا وي اتخذ منکم شهدا دا دوی علت شو
او دې لپاره چې ونیسي الله جوړ کړي الله من کوم ستاسو نه شهدا شهیدان کوم مرګري چې الله شهیدان الله وروچتي مرتبه ور والله الله چې لا يحب الظالمين مين نه کوي د ظالمانو سره وليمحص الله الذين امنوا ويمحق الكافرين نور دو علت نو ذکر الله فرمایي دي کی جدا سخت زبان راغی او دا فائدہ بالعلت دال وليمحص الله د پارا دي چې پاکي الله تعالی الذين امنوا وكسان چې ایمان راوړې دي الله به مؤمنان صفاکی د عیبونو د ګناونو بل الله ويمحق الكافرين او دې لپاره چې الله ختم کی کافران ته به نقصان رسیږي کوم محق په لغت کې ویل کېږي نقصان او هلاکت استیصال په معنا باندې راځي بیخکندی چې وته وایي بیخکندی به الله د کافرو ام حسبتم ان تدخلوا الجنه اوس دا بل حکمت او علت خو په جدا انداز ځکه چې دې کې د جنت خبره ده ان تدخلوا الجنه او د جنت حاصل اور خوډی روچت مقصد الله فرمایي ولی استاذ دا ګمان دی جنت ته بغیر د امتحان نه ځي ازمایښونه به باندې نه راولم تکلیفونه باندې راځي په دې دین تکلیفونه باندې راځي کله امتحانات باندې راځي ام حسبتم ان استاذ دا ګمان دی ان تدخلوا الجنه چې تاسو به داخل شئ جنت ته جنت ته به داخل شئ باندې په دخول اولی باندې اول سر یا جنت ته به داخل شئ بغیر د مشقته د امتحان ولما يعلم الله الذين تروسوا الى الله دي راخار کړی الله غکسان جاهدوا جهادونه کړی من کوم تاسو نه او يعلم الصابرين او لا ندي راخار کړی الله تعالی صبرناک نه الله وې د حالات بر ازي الله بجنت ته ځي چې الله به تاسو کې جهاد والا او صبر والا راخار کوي د حالات چې راځي به دې پته ولګي څوک د الله په دین کلک ولقد كنتم تمنون الموت من قبل ان تلقوه فقد رايتموه وانتم تنظرون بل علته وحكمه اغه دا چې ګوره د دې بدر د غزوینه مخکې خو تاسو شهادت الله نه غوښتو کنه سوالونه ویا الله شهادت راکې الله شهادت راکې نو چې الله د ارمان پوره کو په دې کې مرګري او یا کسان شهیدان شو سوالونه پسې خپای خو بس الله خو د ارمان پوره کړ ځکه ډیر د سکاسانو چې دین مخکې کال د بدر په جنگ کې نو شریک شي هغه به دا دعاګانې کوي یا الله کله کافر سره بل مقرا شي د جنگ موږ له پکې مقرا کیا او موږ له پکې شهادت راک الله یې تاسو په خپل شهادت وختم وسله په خپل مرګ وروسته دا خبرې کوي چې لاړه له لاړه له سوف سوف الله له ورته کړو چې ته مرتبه وګټل الله یې غا تمنې پوره کړو ولقد كنتم يقينا ويتاسو تمنون الموت ارجوغاني ورمانهم كول دمرغ شهادت من قبل مخذين ان تلقوه تشاسو سرمخا مخشي من قبل ان تلقوه مخذين تشاسو ملاقات كول دي مرغ سرا هو زمير موت تراجي يا تلقوه كدا زمير راجي دي عدو دشمن مخذين تشي دشمن سمخا مخشي دينا مخكي مخكي تاسو ارجوغاني ورمانون ده شهادت كول لکه بدی که انس ابن نظر رضی الله عنه هغه دا قسم کړو او ارمان یې کړو او به ویلي میک چرته بل مقرره کړه زه بدر ته لاړ نه الله رب العالمین با مقرره ولي بیا با زه الله رب العالمین ته دا غدر زاده لپاره خیم چې څومره قرباني حدیث کې راځي شهیدان چې کله کتلې کې دې چې ګوري انس ابن نظر به پروت دی سو کې نه پیږي تاسو دې اتیاو نزید زخمونه پی لگی دنی ده غشو ده تورو ده نیزو گزار قیمه قیمه پروت ته کٹ کٹ ته ٹول بدن بلکل وینو که ککر مخی مران بدن مران گرد خوری ولا آغا صرف ده گتو ده بندون نیو پی جنو ده زمارو رده اللہ تازو بقبل آرمان کوا آغا آرمان پورش فقد رأیتو موهون یقینن تازو ده حال ولی ده دغه مرګ او دغه دشمن سره مخامخ شو یوم لیدل وانتم تنظرون تاسو ورته کتل وما محمد الا رسول اوس دی آیت کې یو تنبیه ذکر کړي چې ګوره د مشر او د امیر په اعتماد باندې وکړ نه کوي په الله به توکل کوي
اگر که نبی وی استاسو مشر دی سبب دی وفات چی او شریف چې نبی دین پرې دی نه د مشر د وجه نه دین نه پرې دی چې دې ژوند دین په دین په دین عمل کو چې نه نبی وینک دا آیت ذکر راو د کی تربیت مقصد چې د خیستا اخلاق او تربیت الله او مؤمنان په حد کې یو आवाज او شو په جنگ میدان کې مشرکان دا ولګیدل د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ګیر واچول غزارونه کول او صحابه زر زر راته او شو دفاع وکړه تل حرج یې رانوبه ارغشی تخپل لاس نیول ارغشی تل لاس او باز صحابه سینی اور مخامخ کړی ټول د الله د نبی نه تاو شو رسول الله صلی الله علیه وسلم کې بیا دونه بادری او سر به اوچته و اېدا الله نبی مو اوچته و سر مونږ ولاړ یو کنه صحابه یې مونږ ولاړ اېدا الله مکه د طلحه رضی الله عنه لاس ختم شو شلش وکانت يد طلحه شل حدیث کې راځي د طلحه رضی الله عنه لاس شلش رسول الله صلی الله علیه وسلم بداغین بعد فرمایي څوک دی باندې خوشاليږي چې په دنیا کې ژوندې شهید په مقدس مکه وګوري نو طلحه دې ګوري طلحه شهید دې ژوندې شهید دغه بزان قرباني کړه کومه چې ارغش کې لاس ور مخ کې کوو بس الله رب العالمین یې ټاولو پر کړ نو خدا شهید دې وګوري الله چې په ژوندونی چاته دا مرتبه ملاوي شي صحابه کرامو بد الله نبی چلے دا الله نبی زمون سینہ دا ستار ڈال لے دا زمون سینہ ستار ڈال لے تاسو سر مو چتا سعد ابن ابي وقاص نور صحابه طول گیرا چو مشرکان را وجو میجو کو اللہ پر نبی گزار کو عبد الله ابن قمیع ظالم بدی کر دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر مبارک نبی نے روان شے کو مخ مبارک بن تکلیف را وی او پاغا مخ مبارک کی پانائیں کی آغا خود کړی نه نوته د وس پنه دا غي د لاسې غفنه مبارک پرې وته چې کله ترې استیا غفنه ورځي ډېر تکلیف را بیا ورو صحابه کرامو د الله نبی صلی الله علیه وسلم شاته بوتلو بس اگر ترته بوتل هل ته مدینه کې خلک ورځي او غار دی غي ته نه نوځي پرې وحد کې ودي غار کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ناش تاسو ته وخت ما ویلې ما چې د وحد کې مواقع ته ویلې د ټوله پای کې ما په دغه خبر باندې رد کړی دی دا دروغ یو خبره ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم غار ته تلل او دا خلک ورنوزي او تکلیف ولا زیاده او داسې د زنانه به مروانی کړي او خېږي دا سره کې نه نوزي قمن خل خلک دی زمونږ د معاشره دا غار ولا قصه ټول دروغ ده رسول الله صلی الله علیه وسلم ملته یو زید مونږ ته یو ویډیو کړي په مدینه کې هغه واقع چې کوم ما ویلې د احد هغه زیته رسول الله صلی الله علیه وسلم تلل هلته وویل نه بدې کې مصعب ابن عمر رضی الله عنه وویل کی دا شیخ داغه شکل د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د چهره مبارک سره مشابه و مشرکان یو आवाज اوچت کړ شیطانی आवाज وش چې بس محمد قتل شو صلی الله علیه وسلم بس هم وجه له دسی ویل په دی باندې صحابه کرام دا حوصله وګرځي د ډیر زیات نو صحابه دو قسم شو یو خو هغه چې بالکل یو سره وګرځي دا همت ختم شي او بس را واپس کېده او دغه روانو مدینه طرف ته نور د جنگ توانی ځکه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې شهادت دی आवाज په ډیره پریشانی را واسه حواس یې کار پرې خو دیم قسم ارو چې دا وی جذبات دومره چت لاړ بالکل په ځان نه پویده چې د الله نبی صلی الله علیه وسلم شهید شه زمون ژوند ته ساجت دی سم په دې سفونو د مشرکانو کې دن نه نه وته دن نه نه وته چې کمه وجه لای وجه لای اخر کې دیم شهیدان زانی به قربان کړی تاسو جوړ دی چې نبی نشته موږ څه کوو دی جوړ مان دوه قسمه صحابه بالکل یو تکلیف راغی پریشانی راغی نو الله دایې دې په اړه ولې غوړي چې نه دا محمد صلی الله علیه وسلم خدای الله رسول دی د دې نه مخکې رسولان تیر شوی دي چا باندې شهادت راغلی چا باندې مرګ راغلی د باندې مم راځي یا به شهید شي یا به خپل مرګ وفات شي دین نه باور دی بیا وسلی کېږي نه دا نبی صلی الله علیه وسلم با که په دنیا کې سبا نمو وفات شو یا شهید شو کوم به ګوره دین وی دین باندې ختمي په دین به کلک ولاړ دین باندې تخته نو دین به په بل مشر پسې هم نه تړي چې دا مشرین بس دین به یو چې دا مشر نه نیبه به دین نه یو به تر دین نه اوري د سیمه کاو او دا آیت دی چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفات شو
او ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تلو دا آغا بلی کور والا کور تا سنح مقام دا چاور پس جواب لیو دا اللہ نبی وفات دیر آگئو چهری مبارکی نیو سادر اچت پو خوالے پر او یہ دا اللہ نبی و مرگ اللہ پار چاری کرو بتایب نکلے وفات شو وی جلد بیا بار روتو صحابہ کرام تو التاسو لکین ازتاسو تلگا خبرتو یا بیان ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ زرن ندیر نرم بلکل بٹنگی دینشو د نبی صلی الله علیه وسلم په مصلی باندې چودرې دم بجړل وی زله وینې ټینګې ده په دی ورځ الله همت ورک په دی ورځ الله همت زکه ورک چې دا اوس مشر جوړیږي د امت کان مشرۍ تر په غاړه کې ندل الله د ازور اکلک عمر رضی الله عنه خطر ریستلې و او خو ویل کچانه موارد چې الله نبی وفات ته سره ته و رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات نه دي اتلې د الله ملاقات ته الله سره خبرې هغه دا خبرې نطول صحابه کینا استاد ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بیان تا عمر رضی اللہ عنہ تی ویل انا کینا است ودی پری دی دی ولر پدی کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خطبہ شروع کړه په خطبه کې دایته ول استوا ما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل اف اما تقتلا قلبتم على اعقابكم اخر پر ورس څنګه چې عمر رضی اللہ عنہ ایت واوری دی والله بس خو یې کار پرې یخ پخ کینا است دا خو د الله نبی صلی الله علیه وسلم وفات دی کنه خپل جذبات کې راغلی و ځینې کار نه چې دا آیت یې واورې درستی ویلې چې کله د ابوبکر د خولې نه دا آیت را وته ما ویل که دا اوس نازل شو زما غزیر نه وتلی و هغه هم دا حقیقت بې تسلیم بې خلکو ته یې ویلې الا ان محمدا قد مات دا د ابوبکر صدیق رضی الله عنه د تمامو صحابو اجماعي عقیده ده خبردار دا بخاری حدیث خبردار اے مرگرو اے مسلمانان واورے بے شکا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آغا وفات شو مر پیرا او بے چکم ضروری خبری وی حکم خاص وصیتونو تا دا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کڑی اغی مرگرو تا بیان نزلت اللہ فرمائی وما محمد نون دے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رسول مگر رسول دے دا اللہ تعالیٰ دا الله رسول له معنا ليس به اله س اله هو نه چې مرګ به نه راځي رسول دې قد خلت يقينا تیر شوی دي من قبلي مخکره دنا رسول ګن رسولان د دې مخکې ډیر پیغمبران د دنیا نه تللي اگر چې عيسى عليه السلام ژوندې دي نزول وکي خدا هغه هم د رسالت زمانه مخکې تیر شوی کړ اخیره کې خو چې راځي و د رسول الله صلی الله علیه وسلم د شریعت ته پار راضی نه د خپل انجیل او د خپل دین د نفاذ لپاره هغه زمانه مخکې تیر شوی افا اما تا آیا پس که چرته دا پیغمبر مړ شي او قتلا یا وجلی شي د کافر د لاسا په یو جنګ کې ځکه جهادونه له وتلو رسول الله صلی الله علیه وسلم کړه نو انقلبتم تاسو به اوړی علی اعقابکم په خپلو پوندو باندې د دین نه انقلبتم علی اعقابکم په پوندو اوړیدل دی چې سړی په یو لاره روان دی روان دی روان دی په دې مینځ کې بیرته په شا شا په دې پوندو را روان چې هغه لاره پرېږدي معنا دا ده تاسو په دې دین اوسه پورې را روان وای اوس به دا دین پرېږدی او بیرته په شا ځی سه چې نبی صلی الله علیه وسلم یو وفات شي یا شهید شي داسې کار مه کوئ بیا الله فرمایي ومن ینقلب هغه څوک چې واولېدو علی عقبیه په خپلو پوندو باندې څوک چې په خپلو پوندو باندې د دین نه واولېد مرتد شو نعوذ بالله شرک پکې راغی بدعت پکې راغی گمراه شو د دې دین نه اورې و مې ان قلب وا سوچ واړې دو علا عقبه په خپل کندو باندې او د الله دین پرې خو دا فلن يضر الله ان يشر دې zarar نشور کولې الله لا شيء ان الزرر الله نه zarar نشور کولې ځان له zarar ورته الله رب العالمین ته نقصان زو نشور کولې ځکه حدیث کې راځي کتا شو کې اولنی انسان نه ولا تر اخره پوری ټول انسانان او ټول جنات دا د سې شي لکه د یو غټ کافر او فاجر د زړه پشان تا ټول د غټ کافر د زړه پشان ته شي نه ونه ویل ټول الله کوم زما په بادشاہي کې دمر نقصان نشي راوست زما بس وک زه غاسم بادشاہ یم دا غو بچی ونه کړي ما نقصت من ملکی شیء دا کار زما د بادشاہي نه یو شی نشي کومول او دا ټول خلق اولنی اخیرنی اولنی انسان او اخیرنی انسان او دا اولنی جن ولا تر اخیری جن دا ټول ایمان راوړي
ټول مؤمنان شي او ډیر متقین شي لکه ټول نه غټ متقین انسان د زړه په شان تشي زما بچی دې زیتی کینه معنا دا ستاسو عبادت تم زما جت نشته قسم شوی زما بچی دې باندې زیتی کینه کوران شوی زما بچی کمی کینه خپل فیدو نقصان ذکر الله فرمایي چې ګور الله له ضرر نشي ورکوال وسيجزي الله الشاكرين او زر دې بدله ورکه الله تعالی شکر گزار کسانو ته علي رضی الله عنه فرمایي شاکرین سود دي ثابتين على الدين چې په دین کله کې په حال او غټ د شاکرینو سردار څوک دي ابو بکر صدیق رضی الله عنه دی وخت کې څه شپلک شو ټول صحابو له تسلي ورک وما كان لنفس ان تموت الا باذن الله اوس تنبیه ده چې مرګ په نیټه راځي دا مرګ د یې نه بجیاد نه پرې وما كان لنفس او نه ممکن ده یو نفس د پاره ان تموت چې هغه دې مړ شي الا باذن الله مگر د الله په حکم به مړ کیږي کتاب مؤجل لیکل دی مقرر کتاب مؤجل لیکل دی مقرر د ارچا د نیټه په خپل خپل نیټه بارچا له مرګ راځي ومن يريد وغا سوكي راد لري پخبل عمل بان ثواب الدنيا دا بدلی دا دنیا نؤتيه منها من بول ورکو دا غينا اس تقسیم دے دا خلقو کنا پا اعتبار دا اعمال بعضی خلق آگئی چه عمل کی دو دنیا دا بار دنیا پارستا لے دیر خلق دسی گو رشتا بدبختا بدقسمتا چه پا دوکان کی قرآن تلاوتا دے دا بار گج گا کرش تو تو گر سونا سپک کار دے دا تو قرآن تلاوت الله کتاب او دون وړو کې نه چې ګاکار پرش تسبیل اس کې نیولې دې لپاره اړ ذکر کوي چې ګاکار شي پیسې وګټ یلته الله باندې دې دین باندې چې عمل کې د الله لپاره کوي دا دنیا خوري زینې لشي چې کوم الله دې لیکلی تعالی راضی اسي چې کافر له الله ورکه نو تعالی نه ورکه چې تمره دې ځان سپک الله فرمایي کوي سره عمل په دینه کوي چمانه د دنیا بدلی غواړي بالکل به دنیا ورکوم خو آخرت پر نبی نه غواړي جنت کې به ما سزا نشته غواړي دا دنیا پرست انسان دی و مې یریده وا سو چې را دلري ثواب الاخرته د ثواب د اخرت عمل کيو د اخرت په نیت کې نوته من عام من بدل ورکو دا غینا اخرت بدلی مولا وسنجزي الشاكرين او زر دې من بدل ورکو شکر گزار کسانو ته شکر گزار دته سوق دي چې عمل د خیر کې بنیت الاخره د اخرت په نیت باندې وکای من نبی اوس زجر دي هغه کسانو ته چې اوی د وحد نه ګرځیدل او تنبیه ورکي چې ګور د قتال او د الله په لار کې jihad د پیغمبرانو د نیکانو خلکو صفت دي او د غي درې صفات ذکر کړی سلوی چدې درې شین نو باغوی ګور ځان ساتل تاسو هم ځان ساتل نو نور آداب او ذکر کیږي د پاره د دفی د هزیمت چې د شکاس نه انده کې بچي دی آداب باندې عمل وکړي د درې خستا اخلاق سمانه یو بد وهن نه ځان ساتي دویم بد ضعف نه ځان ساتي دریم بد استقامت نه ځان ساتي دقه صبر دی بس وکای من نبی نو ډیر د پیغمبرانو نه قاتلا وکای من نبی من ډیر د پیغمبرانو د ستیر شوی په بنی اسرائیل کې قاتل معه چې جنگ کړي دا په ملګرتیا کې ربیون کثیر ډلو ډیرو ډیر ډلې د پیغمبرانو په ملګرتیا کې جنگ یې دلی دي هینې د مؤمنانو ډلې به وي د پیغمبر سره مرګري وي جنگ یې دی نو تاسو یو ډلې اے صحابه زما د دین نبی په ملګرتیا کې سکیږي جنگ وکړي د کافرو سره دغه پیغمبرانو دغه ملګرو بس کول د درې کارون نه ځان ساتل تاسو ته وسات فما وهنو نو غي سستی ونه کړل د جهاد نه وهن څه کوي د جهاد نه سستواله د دنیا د مینې د وجه نه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی د سې یو زمانه در باندې را روانه د پتا سو باندې زمو امته ټول قومونو کافران برا جمع کیږي او د سې په مخریله کماته نه ونه صحابه ډیر غیرتمن خلق سرکوزی خونه چې دشمن ته بسرخ کاته کې او بی غیرت او جرم تیر اېدا الله نبی ولی کافر به موږ څه کړی نه کما ته نه ولی ولی اېدا الله نبی موږ بلل یو وین انا بلنتم کثیر خډیر وې خدا سی وې لکه خشاک
چې د سیلاب د زګ د پاسه را رواني د سی به یم د زګ مثال به شي مزلی به کړه چې سپک به شي لکه سیلاب چې را رواني او د خشا کې ځان سره پرې سر روان کړي انت بل انتم غثاء كغثاء السيل هنا الله نبي نداول اخا ومن الوهن كان ده وهن ده وجن تجربه وهن راش صحابه وهن سبيجن هذا الله نبي ده وهن لا كم مرض ده ويحب الدنيا وكراهيه الموت دنيا سبب محبت يو ده مرغ نبا كرك كويري غيبا بچكل زما امت كي ده بي غيرتي راغا چ دنيا سره ډيره مينه ده بس هميشه بدلته يمو مرغ نه ويريده نه بس ده هغه حالت ده چې کافر بم دې ماته نه نه پشان خوري ادسی بم نه خوري یو بل لم دعوت امر کوي راځي ماته نه نه پرته ده بدي سره خان راځه تیم راځو پربل ته یو بل لم دعوت ورکي اوس دعوتونه ورکي یو بل لك خو په اتفاق باندې عملي کوي په مسلمانان اتحادونه او ته جوړ کړی اتحاد یو فاج دونه بي الله فرمایي مکنو پیغمبرانو دا وی ملګرو وهن نه وکړ سستی نه کړی jihad مزدلی نه کړی متا سن مکه فما وهنو نه وی سستی ونه کړل لما اصابهم د وجه دا مصیبت نه چدی تر رسیدل او فی سبیل الله پلار د الله کې دویم دا د ما ضعف او وی کمزوری ونه کړل په مقابل د دشمن کې دشمن ته ځان نه کمزورې کړ دریم دا د ممستکان او غوی تابیداری د دشمن نه وکړي استقامت په لکه کې ذل او خضوع امام قرطبی او نور مفسرین چې دشمن ته ذلیل کې ځان او دشمن ته چې کوم دې عاجزی اختیار کې مخې دینه لیکل والله الله چې يحب الصابرين مین کید صبرناک کسانو سرا صابرین ته ځکه چې د دریس کارونه چې ځان بچ کړو تاکي صبر راوي